ستاسو د ماشوم د زده کړې په تړاو د ټولنې د مشارکت د ارزښت په اړه پریزنټیشن ته ښه راغلاست چې د ګالوستن هوستن د قلمرو په کاتولیک چریټیز کې د کډوالو د ښوونځي د اغیز پروګرام یا سکول امپاکټ پروګرام لخوا چمتو شوی دی. د دغه پریزنټیشن په جریان کې به موږ د ټولنې د مشارکت په اړه لنډ معلومات وړاندې کړو چې د ټولنې مشارکت څه ته وایي، د ټولنې مشارکت ولې مهم دی، او همدارنګه به داسې بیلګې وړاندې کړو چې تاسو او ستاسو ماشوم څنګه کولی شي ځان له ټولنې سره بیرته یو ځای کړي. په ټولنه کې مشارکت په دې معنا دی چې تاسو یا ستاسو ماشوم د ټولنې د خدماتو یوې پروژې ته په داوطلبانه ډول خپل وخت ځانګړی کوي، د خدماتو له کوم سازمان سره ځان یو ځای کوئ، د خپل ماشوم په ښوونځي کې په داوطلبانه ډول کار کوئ، په هغو ټولګیو کې برخه اخلئ چې ستاسو د ماشوم په ښوونځي کې د کورنۍ د مرکز لخوا وړاندې شوي دي، یا ستاسو ماشوم د ښوونځي په کلب کې مشارکت کوي. بېلابېلې لارې شتون لري تر څو تاسو وکولی شئ د ټولنې لپاره خدمت وکړئ او یا د ټولنې په چارو کې مشارکت وکړئ. دا یوازې یو څو بېلګې دي. ځینې امریکایان دا غوره ګڼي چې د ټولنې خدمت د یوې داسې لارې په توګه ترسره کړي چې هغې ټولنې ته چې دوی خدمت کوي بیرته راوګرځي. که تاسو نه پوهیږئ چې څنګه پیل وکړئ، تاسو کولای شئ د خپل ماشوم له ښوونکي څخه لارښوونې وغواړئ او له هغوی څخه د وړاندیزونو غوښتنه وکړئ چې تاسو او ستاسو ماشوم څنګه کولای شي د ټولنې یا د ښوونځي په فعالیتونو کې په ښه او فعاله توګه برخه واخلئ. په ټولنه کې مشارکت د دواړو هم ټولنې او هم د ټولنې د غړو لپاره مهم دی. کله چې غړي د ټولنې په پیښو کې برخه اخلي، هغوی کولای شي د ټولنې د سرچینو، ټولنیزو او تعلیمي غونډو، د خوندیتوب او امنیت د اقداماتو او نوو اړیکو د رامنځته کولو په اړه پوهاوی ترلاسه کړي. په ګډون سره د ټولنې غړي به د بېلابېلو مهارتونو او کلتورونو په لرلو سره غونډو او فعالیتونو ته پیاوړتیا او بډاینه وبخي چې په دې توګه د هغوی ګډون به وکولی شي د ټولنې د بېلابېلو ګروپونو په اړه تنوع او غوره ټولنیز پوهاوی رامنځته کړي. په شخصي کچه دا د بالقوه ګمارونکو یا همکارانو د څرګندولو یو عالي طریقه هم ده چې درخواست کوونکی یو ښه او نوښتګر شخصیت دی. په ټولنه کې مشارکت ډېرې ګټې لري. د والدینو لپاره په ټولنه کې مشارکت کولای شي د انګلیسي ژبې د زده کړې او له خپلې فرهنګي ټولنې څخه بل فرهنګ ته د داخلېدو له لارې د امریکایي فرهنګ د زده کړې په برخه کې مرسته کوي او د مختلف پس منظر له خلکو سره متقابل عمل کوي. له خپلو ماشومانو سره له ټولنې سره د بیرته یو ځای کېدو مثبتې بېلګې شریکې کړئ چې تعقیب یې کړي. نوی ملګرتیاوې رامنځته کول، له خپل ماشوم سره مرسته کول چې په ښوونځي کې بریالی شي. یو له هغو مهمو کارونو څخه چې تاسو کولی شئ په ښوونځي کې د خپل ماشوم د بریا لپاره یې له خپل ماشوم سره د مرستې لپاره ترسره کړئ، دا دی چې هغوی ته څرګنده کړئ چې د ښوونځي په فعالیتونو کې په ګډون سره تاسو د هغوی زده کړو ته ارزښت ورکوئ. څېړنې ښیي چې هغه ماشومان چې والدین یې په ښوونځي کې ډېر ښکیل وي، غواړي ماشومان یې د نورو هغو ماشومانو په پرتله چې والدین یې په ښوونځي کې ډېر ښکیل نه وي ښه حاضري ولري او ښې نمرې واخلي. په ټولنه کې مشارکت د والدینو لپاره ډېرې ګټې لري، خدا د زده کوونکو لپاره هم ډیره مهمه ده چې د ټولنې لپاره خدمت وکړي. د زده کوونکو لپاره په ټولنه کې ګډون کیدای شي د والدینو تر ګډون ډیر مهم وي. ټولنې ته په خدمت سره زده کوونکي کولای شي لاندې ګټې ترلاسه کړي. د رهبرۍ د مهارتونو ترلاسه کول، دا په ځانګړې توګه هغه مهال حقیقت لري چې که ستاسو زده کوونکی یو سازمان وټاکي او د یوې مودې لپاره په داوطلبانه ډول هلته خدمت وکړي،
نوموړی یا نوموړې کولای شي نوي مهارتونه کسب کړي او په سازمان کې د رهبریت مسؤلیت او مقام په غاړه واخلي. د رهبریت مهارتونه کولای شي له دوی سره د هغوی په راتلونکو دندو کې مرسته وکړي. له زده کوونکو سره مرسته وکړئ چې له نوو خلکو سره وویني. په داوطلبانه ډول برخه اخیستل له نوو خلکو سره د لیدنې یوه غوره لار ده. په ځانګړې توګه د امریکې د داوطلبۍ څانګې ته نوي راتلونکي کسان هم کولی شي په ټولنه کې د شمولیت حس پیاوړی کړي او له زده کوونکو سره د ارتباطاتو د شبکې په جوړولو کې مرسته وکړي. د نړۍ په اړه له مختلف لیدلوري څخه زده کړې وکړئ. په راتلونکو شغلي برنامو یا د کالج په درخواستونو کې د خپلو زده کوونکو د ځانګړولو لپاره یو څه ولرئ. موږ به په دې اړه په راتلونکي سلاید کې په وضاحت سره خبرې وکړو. د دندو، تحصیلي بورسونو یا کالج لپاره درخواست سپارلو پر مهال همیشه د سیالۍ عنصر شتون لري. ستاسو زده کوونکی به له نورو زده کوونکو سره سیالي کوي تر څو هغه مقام ترلاسه کړي چې په لټه کې دی. د ټولنې په خدماتو کې مشارکت کولای شي ستاسو زده کوونکی له نورو زده کوونکو څخه ځانګړی کړي او ښوونځي یا ګمارونکي ته دا څرګنده کړي چې ستاسو زده کوونکی ښه شخصیت او نوښت لري. څومره ژر چې ماشوم د ټولنې خدمت پیل کړي هومره غوره ده، ځکه چې ژر پیل هغوی ته دا فرصت ورکوي چې په هغه سازمان کې چې دوی خدمت پکې کوي د رهبریت او موقف په لور ګام واخلي. کله چې د یوې دندې یا کالج لپاره درخواست ډکېږي، هلته د هغو معلوماتو په اړه ځانګړې برخه شتون لري چې زده کوونکی د خپلو فعالیتونو او هغو سازمانونو په اړه معلومات پکې درج کړي چې دوی ورسره کار کړی وي. دا هغه برخه ده چې زده کوونکی کولای شي هغه کارونه پکې په نښه کړي چې هغوی په ټولنه کې ترسره کړي دي. که درخواست د مقالې لیکلو ته اړتیا ولري، نو دا به یو غوره ځای وي چې د هغو کارونو په اړه معلومات پکې شریک کړي چې دوی ترسره کړي دي او دا چې یادو کارونو د نړۍ په اړه د هغوی په لیدلوري یا نظریې باندې څه اغیز کړی دی. دلته د کالج د درخواست یوې برخې سکرین شاټ دی چې له موږ څخه د هر ډول ټولنیزو یا داوطلبانه فعالیتونو د وړاندې کولو غوښتنه کوي. د دندې، تحصیلي بورسونو یا کالج د درخواست په ډکولو کې د دا ډول پاڼې ډکول ډېر عام دي. والدین ښایي غمجن او خفه شي کله چې داسې پیښیږي چې دوی غواړي د دوی ماشوم د زده کړې په کومه برخه کې قرار ولري. له بیل فرهنګ او بیل ژبې سره په یوه بیل هیواد کې اوسیدل ځینې وختونه د دې سبب کیږي چې د والدینو او ماشومانو دواړو د هوساینې او د دغو فرصتونو د ترلاسه کولو مخنیوی وکړي. ستاسو د زده کوونکي ښوونکی یا ستاسو د قضیې مدیر کولای شي له تاسو سره مرسته وکړي تر څو په ټولنه کې له هغو فعالیتونو سره وصل شي چې تاسو کولای شئ برخه پکې واخلئ. د کووید 19 اوسنۍ وبا کیدای شي د داوطلبانه فعالیتونو د ستونزمنتیا یا ناخوندیتوب سبب وګرځي. تاسو کولای شئ په خوندي توګه په ټولنه کې د داوطلبانه ګډون په اړه له خپل ښوونځي یا د قضیې له مدیر څخه پوښتنه وکړئ، ځکه چې لا هم بیلابیل فرصتونه شتون لري. ډاډ حاصل کړئ چې د ماسک اغوستو او له نورو څخه د 6 فوټه فاصلې د رعایت په اړه اړونده لارښوونې تمرین کړئ. که تاسو نورې پوښتنې لرئ، په مهربانۍ سره د کډوالو د ښوونځي د اغیزو له ځایي پروګرام یا ریفوجی سکول امپاکټ پروګرام سره په اړیکه کې شئ. په دغه سلاید کې به تاسو د هغو متخصصینو نومونه، برېښنالیکونه او د تلیفون شمیرې وګورئ چې کولای شي ستاسو پوښتنو ته ځوابونه ووایي او خدماتو ته د لاسرسي په برخه کې له تاسو سره مرسته وکړي. که تاسو په تگزاس کې نه اوسیږئ، له خپل ځایي ښوونځي سره په اړیکه کې شئ او د کډوالو زده کوونکو لپاره د شته سرچینو په اړه
خپلې پوښتنې مطرح کړئ.